د غني خان بابا یو نظم د سر شریکوم چې د نظم عنوان دی ساخت. د نظم کې غني خان بابا وایي چې عقل خو دوه ګامه لاړ شي، اخوا ته ورک او حیران شي، حسن کې هغه دلیل دستا سترګې د زړه پې روښانه شي. مطلب دا چې غني خان بابا وایي دې دنیا کې که عقل دوه ګامه لاړ شي اخوا ته بیا حیران ولاړی، او په دې دنیا چې الله پاک کم حسن خور کړی دی وی دې کې هغه دلیل دستا چې سترګې د زړه پې روښانه شي. مطلب که موږ دې اړخ ته سوچ وکړو نو انسان حسن ته محتاج دی، او زما په خیال انسان کې د عشق ماده د ازل نه راغلې ده، او بیا د ټول حسن بادشاه خو زموږ رب دی. لکه څنګه چې الله پاک قرآن مجید کې فرمایلی دی سورة البقره آیات نمبر 138 کې، صبغة الله ومن احسن من الله صبغة، او د چا رنگ بهتر دی د الله د رنگ نه. دلته د دې خبرې ښه واضح وضاحت وشو چې الله پاک ښکلی دی او د تمام حسن بادشاه دی، د تمام ښایست بادشاه دی. یو بل آیات کې وایي چې الله نور السماوات والارض، الله پاک د ځمکې او د اسمانونو نور دی، د ځمکې او د اسمانونو رڼا ده. ځکه غني خان بابا الله پاک ته وایي چې حسن کې هغه دلیل دی ستا سترګې د زړه پې روښانه شي. دې دنیا کې چې انسان حسن وویني نو په دې حسن لیدو د انسان د زړه سترګې روښانه شي. اوس حسن به یو محدود دایره کې نه بندوي، حسن په هر شي کې موجود دی. یو ځل بیا زه تاسو سره مغه د انګلیش کوټیشن شریکوم چې وی everything has beauty but not everyone can see. هر یو شی ښکلی دی خو هر یو شی د نشي لیدی، هر یو شی سوچ غواړي، فکر غواړي. الله پاک چې سم جوړ کړی دی دا یې هسې نه دی جوړ کړی. بیا وایي چې چرته یې، څنګه یې، کوم ځای یې، دلته خبره ورانه شي، نوره چې هر څومره ګرانه شي رو رو په فکر رسانه شي. عقل دلیل او سوچ او خیال پوخ د یقین حصار جوړی، سپینې خوږې د امید اوبه ژوند له ګلونو کې لار جوړی. غني خان بابا وایي چې په عقل دې دنیا ته ګورې که نه نو بیا خو به همدغه خبرې کوې چې چرته یې، څنګه یې، کوم ځای یې، او دلته خبره دې ورانه شي. او بیا وایي سپینې خوږې د امید اوبه ژوند له ګلونو کې لار جوړی. غني خان بابا وایي چې کله ته په الله باندې پوخ ګمان ساتې، یقین پې ساتې. غني خان بابا مثال ورکړی دی سپینې خوږې د امید اوبه، د الله پاک نه خو امید ساتې نو دا ژوند له ګلونو کې لار جوړی. مطلب دا چې د الله پاک نه خو امید ساتل پکار دی، یعنی ایمان مضبوط پکار دی، دا به د ژوند له ګلونو کې لار جوړی. بیا وایي چې هر شي کې ساخت او تول او شمار، شکل او رنگ او زور او کار، لاس د استاد صفا ښکارا، هر ذره د جهان کې دی. غني خان بابا وایي الله پاک خو د جهان هر ذره کې ښه واضح ښکاري. یعنی هغه یو بل نظم کې غني خان بابا داسې وایي چې د الله هر یو قدرت د حکمت ډک دی، د انسان عقل لا نه پوهیږي هلک دی. او بیا رحمان بابا په بل انداز ویلی دی، رحمان بابا وایي چې معرفت د خدای سرګند دی په هر څه کې، سترګې وخوره چې څوک هومره نظر نه کا. رحمان بابا هم وایي چې الله پاک خو په هر څه کې ښه واضح ښکاري. دې دنیا کې چې الله پاک څه شی جوړ کړی دی هغې کې د هغه ښه واضح وضاحت کیږي. وایي سترګې وخوره چې څوک دومره نظر نه کا، دا تاسو ته وی ولې نه ښکاري. بیا وایي چې هر شی یو تول کې ګنډلی دی، جوړ او په سوچ جوړ شوی دی. غني خان بابا وایي په دې دنیا کې هر یو شی په تول او سوچ جوړ شوی دی. ستوري او نمر او رڼا او هوا هر یوې لاس کې نیولی دی. غني خان بابا وایي دا هر څه د الله پاک په کنټرول کې دی. دغه د عقل او تول سفر، چل او منطق او زیر او زور، او هسې که خان ته ممم وایي نو هغه ګنبد او دغه ممبر، خیال او جمال او دلدار او خمار، ورانه دنیا پرې ودانه شي. مطلب دا چې غني خان بابا وایي کله زه په خپل خیال باندې د الله پاک د حسن دیدار کوم یا کم خمار ماته نصیب شي نو په دې خو روانه دنیا ودانه شي. عقل خو یو حد او تول کې گیر، اخوا ته ورک شي حیران شي. دا نظم غني خان بابا په 1990 کې لیکلی دی.